فناداها من تحتها ألا تحزني قد جعل ربك تحتك سريا. فناداها پس آواز اکڑے شدی بی بی مریم تا من تحتها دلان دی ردینا اللہ تحزنی دا چی غم مکوتو قد پتا کی سراب جعل ربکی جاری کرد ربستا تحتک لان دی دخپوستانا سریا یو نهر بیدن کے یو چینا. محترمو ما قبل آیت کی د بی بی مریمی اغا بیچینی او د درد اغا کیفیت ذکر شو چه کلا پا بی بی مریمی باندی اغا د ولادت اغا درد شروع شو نو پا دق کٹیم کی د بیچینی او د تکلیف اغا اظہار اغا د بی بی مریمی د جبی نکیگی. نو پا دی آیت کی بی بی مریم تا چې د الله د طرفنا د پرشتي په وساطت سره چې کوم د تسلی هغه کیفیت ته د هغې تذکره کیږي. ښه علما لیکي وایي بی بی مریم چې وه نو دا په یو اوچت مقام باندې وه. جبریل امین چې کوم نه هغه د دښ کې ډیرۍ د دښ کې غونډۍ نه رستو شا طرف ته چې کوم نه هغه ولاړ دی. نو چې کله جبریل امین د بی بی مریم دا بیچینی دغه درد او دا تکلیف دغه کیفیت محسوس کو جبریل امین وتا عذرا تسلی ورکی الله تحزنی خفکیگا ما. یا دویم قول پک علما ذکر کئی وی چې کله حضرت عیسی علیه السلام الله پیدا کنا حضرت عیسی علیہ السلام اللہ پیدا کو نو دا عیسی علیہ السلام دا پیدائش پا ٹیم کی اللہ تعالیٰ ورطا طاقت تو گویا یہی ورکو حضرت عیسی علیہ السلام دے اخپل والدی توی چی اللہ تحزنی غم کو خفکی گما دا اللہ تعالیٰ یو عظیم نعمت تے در باندے چی اللہ دا اولاد حضرت عیسی علیہ السلام در کخا او دا سی اولاد چی حضرت تمام عالم دا پارا چې هغه د دغه دور کې چې څومره انسانانو د هغې د هدایت د رهنمایي دپاره پیغمبر الله جوړ کړی. نو علما لیکي یا خو د دغه پناداها د دې فاعل چې کوم دی یا خو جبریل امین دی او یا حضرت عیسی علیه السلام دی چې په دغه ټیم کې خپل مور ته تسلی ورکوي. نو فناداها آواز وکړو د جبریل امین چاته بی بی مریم تا یا آوازو کا حضرت عیسی علیہ السلام دی خپل والدی تا من تحتها لاندې طرف د دینا جبریل امین د دخ کې غونډۍ شا طرف ته لاندې ولاړو یا خو دخکا یا چې کوم دی حضرت عیسی علیہ السلام چې څنګه پیدا شو د پیدایش په ټیم کې دخکه کیفیت دخکه خبرې وکړې. نو څه کوي من تحتها لاندې ردینا اللہ تحزنی دا چی غم کواتو لتهمتی دا خلق دا تهمت نمیریگا دا غی غم مکو دا غی فکر مکوا اللہ تعالی دا اغی سرے اللہ تعالی دا اغی دا تهمت دا زائل کولو دا پارا اللہ یو ذریعہ مقرر کرے دا حضرت عیسی علیہ السلام بلگیائینو ستا صفائی و براعت پا بیانائینو صحیح شوا نو اللہ تحزنی غم مکو زکه دا چې شوي دي دا د الله په فیصله باندې شوي دي. الله تعالی چې اولاد درکړی دی دا د الله تعالی د قدرت یوه نشاني ده. په دې باندې پتا باندې آنچ قدرې هم نه راځي آنچ قدرې به هم نه راځي. نو علما لیکي وایي چې کوم کار د الله تعالی په علم کې د الله فیصله د یو انسان متعلق شوي که نه اخکه به کېږي. نو لکه علما لیکي په عربو کې یو دستور او یو قانون داو چې د خپل متبنا زوی چې کومو د هغه د کور والا سره نکاح په عربو کې دا به ممنوع و. متبنا به چاته وي متبنا به هغه چاته وي چې په خولې به چاته زوی ووي یو پردی به و هغه به ورته وي ته وایي داسې لکه چې زما زوی نو
داسې لکه زما زوی نو دغه کتابې عربو متبنا وي نو چې څنګه به د خپل بچي د کور والا سره نکاح کول دا اسلام کې منع دي نو دغه عربو به دقه شیم دا چې کوم متبنا او د ده چې کوم کور والا او د هغې سره نکاح دا به چې کوم نن هغه منع ګڼل حالانکې دا منع نه دي پیغمبر علیه الصلاة والسلام یو صحابي دی حضرت زید ابن حارثه رضی الله عنه د رسول الله مبارک صحابي دی اوس داسې صحابي دی چې رسول الله مبارک ورته زوی ویلو په مکه معظمه کې دا حضرت زید د مشهور په زید ابن محمد باندې صلی الله علیه وسلم زید ابن محمد باندې مشهور صلی الله علیه وسلم نو بهرحال په مکه معظمه کې علما کرام لیکي رسول الله مبارک ولا د خپل پپو لور حضرت زینب بنت جحش سره ولا نکاح وتړو چې نکاح وتړو نو دا طریقه چې کوم نه هغه را روانه ده چې خامخا هغه زنانه که دیندار ای خو کم از کم څه ناڅه وخت به در باندې هغه خپل روب او دبدبه به در باندې چې کوم نن هغه سنډي نو ځکه حضرت زید اگر چې غلام نه و خو مشهور په غلام باندې و ځکه دا کتابونه لیکي وایي حضرت زید د پارس د شاهي خاندان سره د تعلق و د پارس د رئیس زوی و ټیک شوه خو هغه مور سره په سفر باندې راته ډاکوانو قافله لوټ کړه دغه حضرت زید چې کوم نن هغه غلام یې جوړ کړو په مکه معظمه کې خرڅ کړو بس په غلام باندې مشهور نو حضرت زینب بنت جحش سره چې کله نکاح وشو نو زینب بنت جحش کله چې کوم نن هغه چې به خبره راله نو ورته به وي ته خو یو غلامې او زه د پیغمبر علیه الصلاة والسلام د نسب سره د قریشو د خاندان سره مې تعلق دی زما او ستا آپس کې جوړ نه راځي نو په دغې کې دا خبرې دا مسلې چې کوم نن هغه سیوا کېدې حضرت زید به هر ټیم خفه و هر ټیم به خفه و رسول الله مبارک ته به رالی رسول الله مبارک ته به حضرت داسې داسې چل دی رسول الله به ورته وایي ګورې کیسه به نه ختمې وله طلاق په نه ورکې نو بیا یو ځل حضرت زید رضی الله عنه را ولګېدو چې کله هغه خبره د حد نه سیوا شوه که نه حضرت زید طلاق ورکو حضرت زید چې طلاق ورکو او عدت کله تیر شه که نه نو حضرت زینب بنت جحش وایي زه یو ځلې په خپل کور کې هم د دواړو جهان مبارک سردار طریقه به نور کله دا وه چې څه چل به و چې راته به نو دروازه به یې وټکوله وی په دغه راز باندې چې رسول الله مبارک راته که نه وی دقسې دروازه کولاو کړه را دننه شو دقسې دروازه کولاو کړه وی زه پوه شوم چې پیغمبر علیه السلام ته د الله د طرف نه څه حکم راغلی دی وی راته وی چې یا زینب الله تعالی زما او ستا نکاح چې کوم نن هغه پورته په اسمانونو کې تړلی دی پورته په اسمانونو کې تړلی دی نو بیا کتابونه لیکي وایي دغه ټایم کې یو غوغا جوړه شوه په عربو کې چې محمد صلی الله علیه وسلم هغه د خپل متبنا د بیبي سره چې کوم نن هغه نکاح وکړو حالانکې حکم د الله دی که نه حکم د الله دی اگر چې خلقو څه چل کړو خلقو به چې کوم نن هغه دا خبره بده به یې ګڼله خلقو ته دا خبره ناشنا لګېده خلقو ته دا خبره ښه نه لګېده خو چونکې د الله حکم نو نو بهرحال سره د الله تعالی حکم دا به مخکې وي د خلقو د خبرو پروا مه ساتئ د خلقو د خبرو نو بهرحال بیبي مریمې ته هم چې کوم نه هغه تسلي میلاویږي چې الله تحزني لهذه التهمه د دغه تهمت نه غمجنه کېږه ما خفه کېږه ما الله تعالی به ستا د صفایي دپاره اسباب برابر کړي او هغه صفایي به حضرت عیسی علیه السلام به کوي نو حضرت عیسی علیه السلام بذات خود د خپل مور براعت چې کوم نن هغه بیانوي نو بهرحال فناداها پس آواز وکړي بیبي مریمې ته جبریل امین یا عیسی علیه السلام من تحتها د لاندې طرف د دې نه الله تحزني دا چې غم مه کوه ته خفه کېږه ما قد په تحقیق سره جعل ربکي جاري کړی دی رب ستا تحتکي د لاندې ستا نه سریه یو چینه روانه د نهر په شکل کې نو علما کرام لیکي وایي چې کله
بی بی مریم په دغه ټیم کې خپای چې کمدن هغه ځمکې لره خلاصه کړه نو څه چلو الله تعالی تینا چې کمدن هغه چینه روانه کړه. نو علما لیکي وایي په دغه ځای کې یو نهر و چې هغه وچ شوی و، هغه نهر الله تعالی جاري کړه. یو قول. دویم قول علما ذکر کوي وایي بی بی مریم چې څنګه خپای ځمکې لره خلاصه کړه د دغې ځمکې نه الله تعالی چینه روانه کړه. قد جعل ربك تحتك ثريا. یا بعضی علما ذکر کوي وای الله تعالی به دا نهر ستا د حکم او ستا د اختیار لاندې الله تعالی دا نهر جاری کو. نو علما لیکي وای دې ته پکې یو پیغام دا و چې کچرته ته غواړې که نه او چا په دې کچرته ته غواړې د دې نهر دا اختیار به ټول ستا که ته وایې چې بس اوبه دې جاري نو جاري به ای، که ته وایې چې ودرېږي نو اوبه درېږي نو. ټیک شوه. نو قد جعل ربک تحتک ثریا. یا بعضې نحویان وایي د سریا نه مطلب څه دی؟ د سریا نه مطلب وایي دا د سورین نه چې کوم دی هغه ماخوذ دی او دغه ویلی شي په لغت عربي کې سردار ته چې الله تعالی ستا نه یو ډېر عالیشان او عظمت شان والا د علم یو دریاب ته نه الله پیدا کړه چې حضرت عیسی علیه السلام دی. خبره مو دین تراله. نو الله نبارل قد جعل ربک تحتک سریا. الله تعالی ستا نه چې ستا د وجې نه یو د علم یو سمندر روان کړه. ځکه پیغمبر دا براه راست د الله تعالی د طرف نه پیغمبر ته فیض او علم میلاویږي نو او دا تمام علوم دا الله تعالی انبیاو ته ورکړي دي نو او هر یو پیغمبر ته الله تعالی ځان ځان علم ورکړی دی. لکه یو پیغمبر ته الله تعالی دا علم نجوم ورکړو، بل ته علم رمل ورکړو. ټیک شو. اگر چې اوس د هغې اجازت نشته اسلام کې د هغې سیز اکثر علم نجوم څه ته وایي، علم رمل څه ته وایي. علم نجوم او علم رمل نن دور کې چې کوم دا پالګري هغه شی استعمالی که نه دا هغه علم نه دی چې کوم علم الله حضرت شیس علیه السلام ته ورکړو او حضرت دانیال علیه السلام ته چې کوم علم ورکړو دا ګورې هغه نه دی، دا دی اوس دروغ وایي ټول. ښه. او رسول الله مبارک ارشاد فرمایي وایي که زما په امت کې یو سړی پالګري څخه لاړ او هغه ته خپل لاس ورښکاره کو فقط خرج ربقة الاسلام من عنقه. د اسلام هغه چې کوم هار د په غاړه کې و هغه یې د غاړې نه وباسو. مطلب دا سړی مسلمان نه دی چې کاهن ته لاړ او کېناسته ورته. کاهن ته پالګري ته زمونږ خلق اکثر داسې لړ شي نو بس څه کوي هغوی وله چې کوم نن هغه لاس ګوري نو دا اسلام کې منع دي، اسلام کې دا شی ممنوع دی. پوهېږئ تاسو؟ نو بهرحال دغه څیزونو نه چې کوم نن هغه واړېږئ. زمونږ خلق اوس هم په دې باندې هغه یقین ساتي. ښه. نو دا دغه علم نجوم چې کوم سړی حاصلی نو د حقیقت کې په دې کې اوس هغه د شیطاني طاقتونه چې کوم نن هغه د انسان سره سات ورکوي او شیطاني طاقت ته مسلمان خواله نه راځي. ښه. صحیح شوه جي؟ نو شیطان دا شیطان او جنات یې تابع کړي هغه راځي او د ده په غوږ کې چې کوم نن هغه خبرې ور اچوي، دروغ خبرې. نو په سلو کې یو خبره رښتیا وي او کم سل دروغي. ښه. یو کم سل دروغي. نو کاهن څخه چې کوم نن هغه تلل، پالګري څخه تلل، لاس کتونکي څخه تلل په اسلام کې منع دي، ناجایز دي. ورڅخه لړ شي که نه نو چاته وایي دوه ښځې به کې، چاته به وایي دولت په دله الله درکوي. اوهو ستا په قسمت کې خو ډېر لوی دغه دی، الله تعالی به باچا کوي. هغه غریب چې کوم نن هغه بس د هغه سبز باغ ورته ښیي. نو ٹھیک شوه. اسلام کې دغه قسم خلقو سره تلل نه دي پکار. ښه. ځکه د آینده د زمانو حال الله تعالی نه ما سوا بل هېڅ چاته پته نشته. ښه. ٹھیک شوه. د سورت لقمان کې الله تعالی ارشاد فرمایي ماذا تکسب غدا. انسان به سبا څه کوي، د انسان سره به سبا څه کېږي ده ته دا پته نشته، ده ته دا پته نشته. ښه. نو بهرحال دغه سړی چې څه وایي نو د دې علم ما سوا د الله نه بل هېچا څخه
نشته. نو بهرحال قد جعل ربک تحتک ثریا، دا په انبیا چې دا د علوم چینی د علم دریابونه او د انبیاونه په وراثت کې چې کم دی که نه دا پیسې او ټکي او دراهم او دینار او ځمکې جیدادونه نه پاتې کېږي، بلکې علم ته نه پاتې کېږي. رسول الله مبارک ارشاد فرمایي العلماء ورثة الانبیاء، دا عالمان د انبیاو وارثان دي. ځکه د انبیاو چې کوم علم الله هغوی ته ورکړی دی، که علم الله د دې علماو دې سینو ته منتقل کوي. صحیح شوه. نو قد جعل ربک تحتک سریه، یا تینا مطلب دا دی چې الله تعالی دغه چې کوم اوچ نهر دا جاری کړ، یا تینا مطلب دا دی چې الله ستا د دې خپې د ځمکې له در اخلاصولو د وجې نه الله چینه جاری کړه، یا تینا مطلب دا دی چې الله تعالی ستا د غیږې نه حضرت عیسی علیه السلام د علم یو دریاب یې تینا روان کړه. پوه شوئ تاسو؟ صدق الله العظیم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على خير خلقه محمد وآله وأصحابه أجمعين الطيبين الطاهرين. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا يا كريم. ربنا اغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. مولاي كريم دا چې په کوم مجلس کې ناست یو، الله زمونږ د ټولو دا ناسته په خپل دربار عالیه کې قبوله منظوره که. الله مونږ ټولو ته د قرآن عظیم الشان صحیح فهم او پوهه را نصیب که. الله زمونږ د ټولو سینې د قرآن په انواراتو باندې منورې که. الله مونږ ټولو ته خپل رحمتونه متوجه که. الہ العالمین زمونږ په خطاګانو، زمونږ په ګناهونو، زمونږ په غلطو باندې الله د عفو قلم راښکه. الله زمونږ د ټولو نه داسې راشه چې بیا هېڅکله ناراضه مه شه. په خپلو ټولو ګناهونو راته د توبې د ژړا د استغفار او د ندامت توفیق را نصیب که. الہ العالمین د تاڼو، تحصیلونو، اسپتالونو، اکسیډنټونو نه مو بچو ساته. څومره بیماران دي الله تمامو ته شفای کامله عاجله مستمره نصیب که. څومره بې رشتې حضرات دي نیک او دینداره رشتې ورته نصیب که. څومره بې اولاد دي تمامو ته نیک صالح اولاد ورکه. بې روزګارو ته روزګارونه ورکه. د قرضدارو قرضې د غیبو نه ادا که. د پریشان حالو پریشانی په خوشحالو باندې بدلې که. د امت مسلمه څومره مردگان دي د تمامو کامل مغفرت او بخنه نصیب که. درجې والا الہ العالمین بلندې که. الله په دې مجلس کې دا څومره ملګري ناست دي یا بهر څومره هم اورېدونکي دي، الہ العالمین د دنیا او د آخرت په عزتونو باندې سرفراده که. د دوی په رزق کې، د دوی په عمر کې، د دوی په اولاد، د دوی په صلاحیتونو، په کاروبارونو کې برکتونه نصیب که. الله تعالی موږ ته چې چا د دعاګانو دپاره ویلي دي، ای زموږ د ملګرو ته د دعاګانو دپاره ویلي دي، د تمامو جایز دعاګانې قبولې که، د تمامو جایز تمناګانې پوره که، جایز ضرورتونه وله د خپلو غیبه خزانو نه برابر که. الله موږ ټولو سره د احسان او د کرم معامله وکړه. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين برحمتك يا أرحم الراحمين.